زړه خو مې نه غواړي خو خیر دی زندگی به وکړم زړه خو مې نه غواړي خو خیر دی زندگی به وکړم د نوي دور هر انسان سره سیالي به وکړم. سلامونه او نیکې هیلې احترامات مې ومنئ ملګرو. ستاسو ورور ستاسو کوربه صالح نادان یم او یو ځل بیا تاسو سره په عیني خپرونه کې حاضر یم. په دې هیله یم چې روغ جوړ به یې. ملګرو نن را سره په خپرونه کې عادل ارمان رور ناست دی چې سوات ته راغلي وو. د هغوی د کتاب یعنې قسم د کتاب مخکتنه وه، هغوی په لټ کې راغلي وو او نن را سره په پروګرام کې ناستی کوي. راځئ چې په پروګرام کې ورته هرکلی ووایو او ستړي مشي ووایو. عادل ارمان رور تاسو ته په پروګرام کې هرکلی او ستړي مشي وایم. نادان صاحب ډېره زیاته مننه چې په عیني خپرونه کې مو یو ځل بیا ماله د څه ویلو مقرر کړه. ستاسو نه هم مننه. عادل ارمان رور دا هم راته ووایي چې د شاعرۍ آغاز مو د کله نه کړی دی؟ د شاعرۍ آغاز خو راته دونه خاص علم نشته، خو د کله نه چې مې دا شعرونه محفوظ کول شروع کړي نو دا مې د 2016 نه شروع کړي دي. ډېره ښه ده. دا هم راته ووایه کله مو د نثر لیکلو هڅه کړې ده؟ د نثر لیکلو هڅه چې ده نو زه هره ورځ کومه او هره ورځ د لیکلو داسې په پین پاڼه نه کوم، خو اکثر چې یو تصویر وکړم او فیسبوک سره کوشش وکړم ولیکم، خو لکه بیا یې لر کړم ځکه چې هغه شان نه وي کوم چې زه غواړم. نو هڅه مې کړې ده خو لا کامیاب شوی پکې بیخي نه یم. ډېر ښه دی. دا هم راته د خپل چاپ اثار باره کې هم راته ووایه چې کوم چاپ اثار لرئ او که نه. اوس چې کوم ستاسو یو کتاب چاپ هم دی دې باره کې مو ووایه، مخکې مو نور څه چاپ اراده یې هغې باره کې م راته ووایه. زه به دومره ووایم چې زما د شاعرۍ کوم لومبنی کتاب چې دی یعنې قسم هغه چاپ شو په 10م کلاس کې مې چاپ کو. بله خبره دا چې د 112 پیجز کتاب دی، په دې کې غزلې هم دي، نظمونه هم دي او نیمګړې غزلې پکې هم دي، شعرونه پکې هم دي. بس دغه خبرې دي د کتاب په اړه. مخکتنې باره کې هم ووایه چې ستاسو یعنې زه مخکتنې ته راغلی یم نو دومره ملګري دومره مینوال راغلي چې ما یقین هم نه کولو چې دومره ستاسو لکه دومره مینه تاسو سره لري. دې باره کې څه ویل غواړئ کومه مخکتنه وشوه؟ تاسو چې دا کوم اخرنۍ خبره وکړه چې زما یقین هم نه و، نو دا مونږ د رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات په میټینګ کې هم ما دغې ملګرو ته ویلي ما یې چونکې کورسۍ دونه لګول نه دي په کار هسې چې لکه مطلب بیا مونږ ته داسې پرتې وي او زما به خپله یقین او بله دا چې مونږ 1 بجې ټایم ښودلی او په بلنه کې کله چې دا 1:30 بجې شوه او مونږ کورسو ته وکتل کورسۍ لا هم راخالي وي نو بیا هم زړه لږ وغورځېد. مونږ یې لکه کیدی چې کسان را نه شي، خو د الله تعالی لاک شکر دی. د دغې ملګرو ډېره زیاته مننه کوم چې تقریبا 1500 خواوشا ملګري چې دې مخکتنې له راغلي وو. بله خبره ده چې د رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات دغې ملګرو ډېر زیات کړاو کړی او ډېر زیات کوشش یې کړی او ډېر ښکلی پروګرام یې وکړو. د هغې نظم و ضبط هر څه ډېر ښکلي وو نو ډېر ښکلی پروګرام یې کړی. ماشاءالله. زه پخپله هم موجود وم. زه هم درته د کتاب مبارکي وایم. په دغه عیني پروګرام کې داسې کله شوي دي چې چا بې حوصله کړي یا درته په شاعرۍ کې داسې ستونزې راغلي مخې ته؟ شاعرۍ کې چې راته کومې ستونزې راغلي دي نو شکر الحمدلله داسې ملګري مې شته، داسې استادان مې شته چې هغې راته هوارې کړي دي. د ادب کې به راته داسې څه مسله کرام شي نو لکه مطلب مسلې ځکه نه ګڼم چې د هغه حل انشاءالله کېږي. بله خبره تاسو د مشرانو دا وکړو نو بعضې داسې مشران شته چې د هغوی نه ډېر زیات ګیلمن هم یم او بلکې یوازې زه نه یم بلکې هر یو کم ینګ ملګری چې دی کم چې کشر کل چې دی ځوان کل چې دی نو هغوی اکثر شاته پرېږدي هغوی له موقع نه ورکوي نو په دغې ته ډېر زیات ګیلمن یم. ډېره ښه ده. ګیله ستاسو حق کې کم کشران دي باید چې کم مشران دي د کشرانو له ډاډ ورکړي، حوصله دې ورکړي چې هغې مخکې مزل وکړي. ډېره زیاته مننه. عادل ارمان وروره زموږ دغه یعنې کوم کتونکي دي په تمه دي چې ستاسو نه به خوندور شعرونه اوري نو خپل شعرونه ورته ډالۍ کړئ. ډېره زیاته مننه نادان جانه. ستا د راتلو زیری مې ورکړلو خو ته رانغلې، ستا د راتلو زیری مې ورکړلو خو ته رانغلې، بېګا د ستورو سپوږمۍ ته ملامته کړمه. ویلې شرم نه دی دا د محبت ادا ده، ویلې شرم نه دی دا د محبت ادا ده، زه چې تا ووینم ارمانه سترګې ښکته کړمه. او مننه. ویلې شرم نه دی دا د محبت ادا ده، زه چې تا ووینم ارمانه سترګې ښکته کړمه. او نه د چا جانان یم او نه د چا ارمان یم، نه د چا جانان یم او نه د چا ارمان یم، زه خو د نیمګړو ارمانونو یو جهان یم. ستا خپلول ما ته ډېر اسان دي خو مجبوره یم،
ستا خپلول ما د ډېر اسان دي خو مجبوره یم زه د رواجونو په زندان کې بندیوان یم او زار شم درنه مینې دوه رنګونه د یو رنګه کړه زار شم درنه مینې دوه رنګونه د یو رنګه کړه یار مې اوسېدونکی دی د سوات زه د مردان یم زار شم درنه مینې دوه رنګونه د یو رنګه کړه یار مې اوسېدونکی دی د سوات زه د مردان یم او کاش چې دا خبر راته هغه ښکلي کړی وی کاش چې دا خبر راته هغه ښکلي کړی وی ته په ما تاوان یې او زه هم په تا تاوان یم او ما د خپل ارمان په مرۍ لاس ایښی وژلی مې ما د خپل ارمان په مرۍ لاس ایښی وژلی مې دې نه پس یارانو ته له خپله ځانه ګران یم ډېره مننه ډیره زیاته مننه چې موږ سره په دغه پروګرام کې ناستی وکړه ستاسو مخکې هم ناستی شوی ما ویلې چې کوم روایتي پوښتنې دي او کومې ضروري پوښتنې دي چې هم تاسو نه وکړو په دغه پروګرام کې او بل تاسو دا قسم کتاب راغلی دی چې دا ملګري هم د دې نه خبر شي نو د دې دپاره مې تاسو سره بل ناستی هم وکړو ډیره مننه کوم ډېره زیاته مننه قدرمن شي خوشحاله اوسئ ملګرو دا و راسره ډېر ګران ملګری ډېر نږدې ملګری عادل ارمان روډ چې تاسو ترېنه ډېرې ګټورې خبرې او خوندور شعرونه مو ترېنه واورېدل تر روانې خپرونې پورې ما صالح نادان او ما سره ناست ملګری فیصل یوسفزی او کیمرمین سنان مومن له ورکړې اجازت د لوی الله په امان